ورکوټه خان موجود ده وی دلته ولاریات زماده کوم چیرته دی سشه مایل چکورا کیچ لګیو خورا کبه وی چې ما شوم دی اوس به دې قدر کړي غورځولې به شرمول کړي اقدرمند او درنولي دونکو ننګرهار مرکز جلال آباد خار دی بلشه مشتکی لاس کی داخل ما گزارونه پانتونه ورته بغل بغل ته لګو آیا ولی لخرازی شرمول ځواني مالا ولی ګرب نو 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 صدر ته وی ما شوم وی چپشه برې له ما شوم نه تیر شه کنه غټو تراشه شرمول کوي مړه که ژوند دا چرګان خو ګیدړان هم خوري کنه هلو درانو لیدونکو ورکوټه خان ستړی شو او ډیر دروند دی کنه شه مې نه دی دومره وزن لري قسم په خدای کلمید ما راويستې باران د زمکی آبادی ده باران د زمکی آبادی ده او شیرین یاره زه په تا آبادی ما د وطن هنداری درنو لیدونکو سلامونه مینا قدر احترام می ومنی په دې هیله چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ یاستئ او د ژوند له هرې لمحې به ځانګړی خوند اخلئ قدرمندو او درنو لیدونکو ننګرهار مرکز جلال آباد ښار دی او ډیر ښکلی زبردست موسم دی دا چې له پرون ورځ راهیسې ښایسته میده باران وریږي او اوس هم هغه باران جریان لري موسم یې بیخي ښایسته کړی دی هوا ورسره بیخي په زړه پورې شوې ده او ننګرهار جلال آباد ښار ته یو ښایست وربخلی دی ما سره په دې نننۍ خپرونه کې زموږ درون ملګری همکار او البته په ونه باندې دګ ځوان ورکوټه خان موجود دی وی دلته ولاړ یار ډیرو بخه څنګه چل یار بس جوړی چل نو صحت خله بس شکر دے ورکوټه خان خو بدرنو لیدونکو تاسو پیژنې په نننې خبرونه کې بداله ما سره ملته کوي دا چې کوم ډول ملته برا سره کوي دا به تاسو را سره په خبرونه کې وګورئ نو هیله ده چې دغه خبرونه تر پای را سره تعقیب کړئ ورکوټه خان دا راته وی چې اماده یې بالکل نو څه به کوله خیره بچ څه سم کو خو ما غو کو څه ګرځو بخار کې ولګه یخ نیم زیات شوې ده دې ته ما شاء الله په کورتی دی چولې نو ته باران شو کنه څه یا خو زیات یا خو زاب د لیدونکو په خاطر به یو څه قرباني ورکو بالکل بالکل ګرځو با په ټول خار کې به ګرځو بالکل ګرځو دکانداران خار نه به مور پسې واوړو او کنه خو خیال کاوه چې څوک درانه ونه وای نه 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 او کنه نه تمره تکړه نه دی ځا ډیره مننه درنو لیدونکو د خبرونې کوربه زیمران شینواره ورکوټه خان او د کیمری چاري بیا سر جهان سیب سنبالي نو هیله ده چې د خبرونه تر پای را سره وګورئ درنو لیدونکو بیا هم سلام راغنو دلته نو یو بل ورور دی چې سیخان پخی او بیا یې خرڅی چیرته دی خورا که به وی چې ماشوم دی اوس به دې قدر کړی غورځولی به ما سره وکه کیږه او کنه خو زه ورشه خبرې ورسره وکړه نه نه خبرې ورسره ته وکړه سلام علیکم خی وروره صحت ښه دی نوم مبارک دی زیولا زیولا دا سری چرګان دی کنه سی چرګان سره کم چرګان مړه که ژوند دی دا چرګان خو گیدړان هم خوري کنه دا څه وی دا څه وی گیدړ خبرې کوا جنگل کې کی
زنګل کې داس وینو زنګل خدا نه لیکنا نو ته کوی دلته پخې بعد دې زنګل کې دې پخورې والک ډېر خبره مکه وې دې ګورا ها نه څه پويږي ماشوم خو نه ماشوم خام خام ژوند زندگی څنګه دا کاروبار څنګه دی شکر د الله ناراضه است خو څومره وخت کېږي چې دا کاروبار شپه کال کې به ډېر پیسې هم ګټلې نه ګټه تا مخ کې لا نه لري وروره ډېر له نه څه تغییر دی کاروبار کې راغلی کنه پرمختګ نه وخت ډېر واده باندې ته لږ وګونی څه کنه مړه خبرې وکړه کاروبار کې بدی واده کړی کنه واده واده لا کړم نه دی نو تا ته چا ویلی ما دنه پښتنه کړی ګوره خبر شو ګوره څوک خو ګوري کنه ها بارانی ورځ ده تا ته بګه کم ډیر راځي تکلیف کو دینه یو غزل جالبه خاطره تو کدر نه ورو بیا در نزو وره تو بچی څه نه در سره بس یو دوسی خامات را کوي یو دو د تور کا دو بدل کا څه وړه تا په څه شي ګمانو شو ځوان دی بیزړه نه دی بیزړه نه ده نووس به پته لګي کی نه هغه د کی نه وا واخله دې ته وځواني ځواني مالا ما په وای وای زور دې سره یو نور مالا په چې نه دی راکور خو نه پدې راکور کنه دا چې شو یا لک تستر کنه لري الله ستر چې ته نو یا دا دا ګوره د مخ مخ کړي دې ته اوس موږ چرته ټینګې ګرم دی مالا څو ګوز دا څه شو تر اواره دې را ولی زرا واله ما چکونه لګي مالا نه څه نه لګي راوي لال کړه دې مړ شي وې ژوند دې چر خو نه دی ولا کون لړ کوي ها ته یو دانه دانه وتی کوتر مار نو بس ودی کته ما در ته نه وین چې ګرم دی مکه من لانجه مکه وکړه ولسا ګرم دی نو ګو خرته او زایکه څنګه ده زایکه څنګه ده مرچکه پکې دي نو خوان دي څنګه ده من دي صحیح دی کنه وری تا خوان خوړلې دې نه دی او ته ماته وي ما نه نه دی خوړلې تا نه زه پښتنه کومه کنه لا خوړلې مې نه دی نو ته خوان ته پوښ کې نېږي کوم دا ټول خلک خان دیږي ګوره وخت نه مخ کې مړ کې ټیم دې منه دې پورو مړ کې زه صحیح شو وړل نه دی ته ماته وي اوخره کنه زر کا وڅې کې ښه صحیح دې خطر ډیره مننه وروره کور ودان خوشاله اوسې ډیره مننه چلې یار ته هم دا دی روان کړې ما روان کم ستړې شم ما زمونږ خپل کې دمر خور وا چیرته ده درنو لیدونکو ورکوټه خان په غوسه ده سچلې یار سچلې دمر خپل چیرته کار کوي دمر مزل زو کما د زین زو ان ترونته پوري مطلب ترې شو نه او خود ستړې مو را شقې کې دې کې مې غشته شي او مړه دا سی وي کول مې دیونه زی یار بیا دې مونه ما درنو لیدونکو ورکوټه خان ستړی شو او ډیر دروند دی کنه شی مې نه دی دومره وزن لري قسم په خدای کول مید ما راويستې که ستړی ما خو ته مې ستړی کړې غم مکا بس نور ښکته شه خیر دی درنو لیدونکو اوسم جلال آباد خار کیو او دلته نو سالار سپیشل چپلی کباب ترا ورسیدو چې را دغه تش چیر دی دلته ما کړو ورکوټه خان ها ها کباب خاري درته ها دا خو ور دی کباب خیم کباب دی کباب بارا کم دی یار ما نه ما کنه ما نه کوي راته ا دا غدي ماشاءالله خچ کباب دی ودی کاته ونګ دکی کوم ور دی نمرم رازه چې دې ته ورو دا انګو وره داخل ته ورزور رازه او
څنګه مننه خیر څخه په خاصه صحت خدای نوم دې څه دی نوم عرفان الله دانش دی عرفان الله دانش څه څنګه مننه خیر څخه په خاصه وګونی سا ها نوم یې غلط ما ویل هغه ډیر خسته نوم دې عرفان الله دانش او دانش صاحب کوم ځای اصل اصلا چې اس د لغمان ولایت محترلام استو مرکز ورونه زمونږ څه دی ولې پټ کړی دی لغمان کوڅه مې ما نه لا ما دې پټ کړی دا ته سنو وره پاتې سو زمما د لغمان نوم یې واغښتو نه لغمان خو منګه ها ها اوونه ای بل خبره چې دی وکړه په سر څوب در کوم دانش صاحب دار ته وی چې لومړی زل دي چې سالار سپیشل کباب ترازی کنه هر وخت نه منګه خور وخت راز دل دبل د سالار کباب چې د لک زره کباب هم خدا او لک زره مشهور هم د کباب هم د خطوب ل عمل مشهور شوی دی حقیقت وی چې کباب یې څنګه دی خوند او ځای کا کباب واقع ای ورورا سرم نن راغلی دی تا ورورا ته دروغ چیسته ورورا دروغ نه ما ته دروغ وی ورورا منګا ورورا تم دل تراز دروغ ورز منګا کدا ودا کس بنی بیا باغه بلی شه مشتکی الاس کی داخل ما گزاروم دی ګرغله کین ها ډیر ښه ادم راتوې چی دا پرون ورز رئیس باران وریږي خدای دې رحمت ووري امين احساس دې څه دی ولا باران ورز بارانی ورز کې هوته باندې انسان احساس ډیر خو سیږي ځکه د باران نغه ترپاس چې د انسان ته آرام خور کوي وروره خټم ډیر جوړیږي یاره نو مره وځه چې خټ خټ ډیر جوړیږي کنه یاره نه شته ته خلک دې ګوره په خوده و نه نو خو خلک دې خو خټ یې مسګ خټو سره تل غلې شې زه دې تر خبرې وکړم ها خځو کوار سره ځم او کو ها یعنی په ستاسي احساس د خوشحالي دی چې لمودو ورسته باران وشو څه ګټ لري باران باران خو ډېری ګټ لري وروره اول سر کې مثلا د مرزونه چې دي باران جنو سیږي مرزونه ډېر سیږي باران جوشي د مرزونه ګرد غبار مزه یخنی پکې ډېرې مړه یا وروره ډېر شکنه وروره یخنی پکې ډېرې وروره د موږ کوټ نه لرو کنه بیا و چې کیږي ته کوټ نه لري وروره د الله پاک به تاره وستي یا کنه وروره د مر باران خني کنه یار ډېر خني خو هغه تبه مثلا ځنې خلکو کورونه خاموي بیا باغ څه کوي بېلکل دیغه غم خړل دیغه غم خړلم په کار ده له حکومت څخه هیله ده مثلا چاغې ته خدمات وړاندې کی کوم لور پروت حکومت نه تیر شه دا هیله ورته ته پوره کی بیا ولې مشکل نشته ګاډ سترګو دا څه به خبر ته پریږي کنه زاده دا لاړ شه مرکز کوم نه غوښته کیږي دغه دلته دانش صاحب ډیره مننه کور ودان خوشاله اوسي ورسره کې پیغام څه دی وطنوال د خدا پیغام لرمه چ مثلا ټول په کوم قاچاقي لارو ته روانه ستي په کوم قاچاقي لکه ما ته کنه ورور ډیر مخکې ما ته خیر دی لکه مونږ تم څه پریدا کنه ته تم مخکې خوشی مونږ به څه خورو لکه ما ته خبره ته پریدا چې اصل کې ته ملامت نه تا کباب کړی دي ته تازه ولا دا خبره ته من سالار کباب چې سیګ سړې تازه کوي کنه نور مو بالکل پیغام به دی واورو غلې پیغام خدا دا ورور چې پیسی خو اخلی دا خو تا و نرد اریان اخلی پیغام هم دا دا وروره چه اغا کم ملگری دیره ملگری دو ورزو که چه دا لحوا دا با هر پلانون لری مثلا پا قاچاقی لارو تک کئی لاغم هیلا دا وروره چه مثلا وطن که بعد شی اغا مطل دا وی یا لنده هم دا کنه پا وطن نیمه دوده خدا نه پا پردی وطن که وخی پولاونه خپل وطن که پاده شی خپل وطن جوړ کئی او کوشش وکوي چې د تحصیل لپاره مثلا نور هوادو ته لاړ شي نه په قاچاقي لارو باندې بالکل بالکل ډیره مننه ډیره مننه کور ولا والک سړی شه په خوده دې زړه دی وامه ولې زه درته خزخ کارم کمکل کیدا ولې خبرو کړه ولې درته راغلی ما دې خوراک کړي د سپاتې ما غلې شه تا تا ټول خوړلې دې ماته دې څه پریخي پرې دا وروره ما نازواني کې کنه ترانو لیدونکو بیا هم سلام د پرونی ورسته برخه ده او په دغه برخه کې بعد د ورور سره خبرې اترې کوو خو چې دا ورکوټ خان منګلک خبرو ته پریدي پس مکه ښکاری نه نور د سیمه مداخله کوي ما تړلې نه چې ته چې ما پریدي جهان صاحب ښکاری لګ لګ ښکاری دا وله
لك جيك شاك لا ولا ما قوا يرا انا يرا لك دي خو ادريغا تدش شا سيد او سيدي قلت لك مامون دي سيراتا وشا هي قلت لك دي سيراتا وشا قلت لك دي سيراتا وشا خذا وقت نزيك وخورور سر خبرك سيدي ديلر راغلي وذا خبري وكذا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله خير ورا شكرا الحمد لله نم مبارك لي جهان زيب عمر وجه جهان زيب بدكم زي ده سخرود يما سرخرود وسرخ خ فتح آباد دیر خ سمرا وقت کیگی چی دامانی خرسی؟ او جان پینزش پک کاله کیگی شم دکه کار کنم در ریلی کار کنم پینزش پک کاله تعلیم خودی نده کردی؟ کرده می دارم سمرا دو لس کاله تشه به تعلیم میکردی؟ او خیلی کردی چی کرده؟ نه که کرده خونم وری خو تعلیم خاله کرده دیتا تا پوش کتیو کا خو زکوم تو خو مالک پریده خدا شا خدا جازا مخ کی مند نم ولاره ما لا خبری دا دغه شیشه د څور سره وکړه تاسو څومره تعلیم دی کړی دولس کاله نو دولس کاله ډیر مخ کې دی ولې تعلیمونه او نور د اقتصاد لوا جوړوره اقتصاد ضعیف و نور تعلیم یې ونه شو او اته یا لګ مخ کې لاړو یاره ها وې دولس کاله خانور نو دا سی صاحب دی دولس کاله به نه کړی ما لګ ولې دروغ وې لګ مخ کې لا نه وروره ها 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 ابل په گوي ورکړه ها صحیح ده بیا ډیر خدي وکړه چې دا غدول اسکاله تعلیم دی کړی دی خدای دې توان درکې چې درته اپ پونتونو موای او ترڅنګ هغه خپل هیلیا ورمانونه پورا کړي بچلې کنه پونتونو ورته بغل بغل ته لګو آیا لخرازي څنګه خرازي خرازي کنه چې بغل بغل ته خرازي ها شکر الحمدلله بغل ته تیر شوی ما اعصاب می خراب شو درته نور ګوره اعصاب خراب شو ډاکټر ته لاړ شو څوک در کوم نور دی خو خپل نه ما څوک در راکی ما ته څوک راکی هم زولې ته دی ورشه صحیح شو زه غلې شم ماشومان خان اپ څنګه دا بارانی ورس څنګه دا پرون ورس څنګه ونن ورس څنګه دا شکر ده خدای خو خو رز وبانن باران خو خدای شکر خدای جو شو وروره څه ګټ لري باران باران ډېر ګټ ډېر مرزونه ور سره ورکی ګن ور جانو دادې نو ونه بوټو لپاره فصلونو لپاره ډېر خدای ور جانو اے څه درته وې ما شوم وې چپشه برې دا ما شوم نه تیر شه کنه غټو تراشه ور دلته بلیدون کی وې نه دا وې چې باران خلې نو دمر خوم خنه دې کنال ته دې خټو سره بیا څه کو خاتې خو چیږي کنه نو دا ځنه چې کورونه خامدي هغه بس کوي هغه به سم نه کوي هغه باندې دې الله ورحمېږي بشک الله سره څه کمی کوي ولې و درې کسې دا ولاړې ما و دې نه ما ډېر مننه کور ودان دا هم راته وې چې کاروبار دې څنګه دې شکر ده خدای وروره گزاره کوي راضی د خپل کاروبار ها شکر ده دا چې باران شوه د موسم به خیخ کوله شوه تاسو ته معلوماتي عوام صفه شوه ده څه جالب خاطره شعر غزل ټوک څه در سره نو میرا باندې دلته شعر غرا ته مرا ولا پښه مونږ په کوتر کې تو دلته شعرونه څنګه راوړي څه کې اپ جنگل کې دي تو دلته چې شعر مو داو دا څه شو شعر نه ورته غزل وې ها غزل سوکته دا وګوره ورته وګوره کنه ته دی غوګونه له خلاص غوګونه دی خلاص سی نه بالکل او سید چکک میا چورې دي غزل شیر ترانه دغه ورته وې او شیر نه مو ازه کچ دلته غریبانان دي ومون به په خوري مهرباني څه در سره بیت در سره خستا غزل در سره مهرباني شعر او بیت نشته غلو خو یو پیغام لرم غوند افغانانو ته چې پخپلو ما شومان او پخپلو اولادونو باندې تعلیم وکي چې زکه چې زمون ملک ډیر ور سوال راغله ری چې پخپلو ما شومان اولادونو باندې تعلیم وکړو جان دا پیغام لرم بالکل ډیر مننه کور ودان زه به ورستیو کې یو ټپه در سره ډالې کما او خاص کر دي تا تم ډالي ما تم ډالي وي باران وريږي انګړ خټي باران وريږي انګړ خټي ما ته سندل واخله چې جګ جګ زما اوګن بوتان واخله بوتان چې جګ جګ زما نو والله کې لاړ شي چې لس متره بوتان هم درته واخلم به ما ماغه شيخه او کنه نو سيد نو شرمې د مکی او زه خدای پاما ډیر منو دا وطن هنداره درنو لیدونکو لتا سو ټولو ډیر ډیر مننه کور محبت خوشاله او ژوند دی اوسئ چې دغه نننې خبرونه مو تر پایه لمک سر تا کی پړه خپل همکار ورکوټی خان هم نړۍ مننه چې په دغه برخه کې لمک سر ملته وکړه او دغه خبرونه کې را سره ټوکی ټکاله وکړي د جهان صاحب نم ډیر مننه
چې د کیمرې چارې را سره مخته وړي خپه شوي ناست یې ورکوټې خندا دې څه دی دا مې زوی دی مړه بوس م باد وه دا دې بوس به ته بادې مړه شړشم باد وه ته خو خپله بچی نو دې څنګه بچی نو ولې ځکه بچی یم خو دا هم بچی دی که نه ته د دې زوی یې ښه صحیح صحیح خبرې وکړه دا دې څه دی جالب ویڈیو گانے وکړو او تر تاسو در رسیږي ډیره مننه.